مهال تکامل پروګرام دا غیتا دفتر کې نه څه هدف دي کدا څه څه کوي نن سبا سکارو دې یاغار روان وخت له مونږ سبا ډیر زیات ګران دي مثلا د بچو تعلیم را روان وخت کې دا خپل بچي واده د بچو واده مونږ له شو او دغه څه د علاج معالجه نو مونږ چې کوم دې ناسیو بنیادی طور باندې دا یو دفتر دی او د دې کار دا دی چې دا انشورنس اسلامي اصول مطابق د دې انشورنس یو پالیسي ده د دې او هغه د شلو زرو روپیو به شروع کېږي او د هغې بیا لیمټ نشته مونږ به د دې ایریا منیجر سید هدایت الله شاه ته سره خبره کوو نو ښار کې ډېر لوی یو اپریشن شروع کړو دی ته د نوجوانانو هم ضرورت دی سجاب دي هغه هغې سره دی کوم چټونه دي هغه خالي دي نو د هغې لپاره به هم دی خبره کوي هدایت الله شاه ته تاسو به خپل لږ تعارف وکړئ نو د دې تکافل باره کښې به یو څو خبرې وکړي جی بسم الله الرحمن الرحیم خو قدردان ورور چې خبرې وکړي نو زمونږ ادارې دا اسلامي یو زبردست اداره ده چې څنګه دې صاحب دا خبره وکړه د دې مقصد دا دی چې د راتلونکي وخت د بچت لپاره د بچو لپاره یو سهاره ده چې نن خو یو سړي سره پیسې شته خو چونکې سبا بیا د هغه سره د هغه بچي یا د هغه ښځه یا څه ورته وایي د هغه اولاد چې هغې د هغې د تبصیرې د هغې د بچت کولو طریقه نه شي کولی نو دا دغه وخت لپاره دی چې یاره دې سبا نه یو کم سړی چې د شپېته کالو شي نو مشران وایي بیا ور سره اسم نه وي نو چې د کله په کور کښې بیا حیثیت ورک شي نو چې دې لپاره دا یو څیز دی چې دی کم از کم په سر ساله شي د پالیسي میچې ور شي او د ده وارثاو ته بچو ته د ده په ژوندانه باندې ښه زبردست یو پیسې میلاو شي چې په هغه پې خپل لور زوی واده کولی شي او که هغوی دی نم ساتي دی ځان له خپل سپورټنګ په هغې باندې ډېر زبردست کولی شي او دا څیز دی د راتلونکي وخت د بچت لپاره دویمه خبر ده چې دا پینشن غونده چې دی څنګه چې مونږ خلک نوکری کوو په سر ساله ریټایر کېږو دغسې دا پالیسي کم از کم د دس سال لپاره ده او زیات نه زیات د بیس سال لپاره ده بل دا دی چې پاکستان کښې واحد دا یو انشورنس واحد اداره ده چې دوی څه ورته وایي د هیلتھ په انشورنس کښې هم خلکو حکومت کښې د ور لږ غونته پیسو په باوجود چې د 50,000 پالیسي والي نو هغې ته د 2.5 لک روپو په نارت ویسټ زموږ په کی پی کی کښې ټول نه غټ اسپتال دی آر ایم آئی په دې کښې د 2.5 لک روپو د هر کال د هغه د بچو علاج معالجه فري دې نه علاوه چې څه ورته زموږ سره بیا سکیمونه مختلف قسم دي چې د اتو کالو پالیسي مونږ سره صرف په هغې کښې به یو پالیسي ہولډر اته قسطه جمع کوي نور بانه جمع کوي باقي دا 12 قسطه به وله کمپنی جمع کوي په خپلو پیسو که دې درمیان کښې قرضه لي نو په دې کښې د سودي نظام هم نشته چې لکه نورو سټیټ لایف کښې یا نور محکمو کښې چې کله خلک پیسې جمع کوي نو په هغې کښې په 3 قسطه بعد په هغې باندې 10% ایکسټرا پیسې لي 20,000 روپو پورې کم از کم یو سړی پالیسي اخیستی شي د هغې نه کال 20,000 روپۍ ورکوي هېڅ هم نه دي ډېر ورکوټی باندې بچت دی دا وړاندۍ کښې به پوره ورکوي بیا به کیا دی په کوارټر هم ورکولی شي درې میاشتې پس هم ورکولی شي په میاشت هم ورکولی شي د کال به 20,000 روپۍ هغې په بدل کښې چې څه ورته وایي د ده باندې خدا نه خواسته څه قسم مرګ جوکه راغی دا څومره چې د پالیسي ده د هغې مطابق بهته یو کلیم میلاوېږي که دې درمیان کښې خدای نه خواسته نور څه ضرورت راغی نو دا پالیسي دی دغه کولی شي دا دی چې 3 قسطه به کم از کم جمع کوي که دی بیا قرضه لي نو بغیر سود هغې قرضه میلاوېږي که ده باندې یو کیس نیم شارټ شي نو هم د هغې څه لیټ پیس وغیره څه نشته همدغه پیسې به دی 2 کاله بعد هم په یو ځای جمع کوي او یو کال به یې ریسک کورج هم وي مونږ سره د ښه تعلیم یافته او د ښه کورنۍ د خلکو چې کوم FAFC والا خلک دي او چا سره ایکسپیرینس وي نو هغه مونږ سیل افسر هم اخیستلی شو منیجر هم اخیستلی شو او چا سره ایکسپیرینس نشته او نوی کس دی FAFC فیمیل دي میل دي نو هغه مونږ ځان سره سیل ایگزیکټیو اخیستلی شو چې ډېره ښه معقول آمدنې دی ښه زبردست او په لږ وخت کښې هر 3 میاشتې پس دلته کښې پروموشن کېږي داسې نه شته چې کال بس پروموشن کېږي څوک MPA صاحب څوک MNA صاحب یا سفارش دا پکښې نه شته دا یو اصطلاحیت به ګوري چې هر سړی ټارګېټ پوره کړي 3 میاشتو کښې هغه 3 میاشتې پس سیل افسر جوړېږي بیا 3 میاشتې پس هغه منیجر جوړېږي بیا 3 میاشتې پس زما غونته ایریا منیجر جوړېږي چې هغه د کمپنۍ پرمننټ پوسټ دی چې هغه ته میډیکل فیسلټي هغه ته هر سهولیات کمپنی ورکوي پرمننټ یو تنخواه ورته ورکوي جی او هغې ته سهولیات خو هغې ته دا سهولیات دي چې هر زمونږ چې کوم نماینده دی هغه ته هم د هیلتھ کارډ په باره کښې 1 لک روپۍ چې هغه شپږ میاشتې پیریډ پروفیشنل پیریډ پوره کړي نو هغه ته د هیلتھ لپاره 1 لک روپۍ میلاوېږي
نمائندہ تم زمگا نور و کپنیان و گریشن اس تشاہی کہ منی جی تنخواہ علاوہ اگر گروپ پینشن ہونے 7.5 لاکھ روپے کہ اگر مو سر بڑھتی شی پکم مورد ریفائرمنٹ آگا ہوشی اور یو کیس نیمو کی اور کوڈیٹ شی نو آگا تا 7.5 لاکھ روپے خدا نہ خواستا پالیسی کڑی یا نہیں کڑی اور اگر مر جو تراغین داگا ہو وارستان ہوتا منگا 7.5 لاکھ روپے گروپ انشورنس ورکولے شو اسلامی نقطہ نظر سر بخبر ہو جی سر در خلق پر انشورنس باندی دا ہوئی چیر دا یو سبی کارو بار دا دا دینو سن چی مونتا خفت ہم دا ہو لکا دیرو خلق پر دا دیر پتہ نشتا جی کم علماء کرام دا دیر سر پرستی کرو بار دی بارا کی بم لکا خبر ہو جی دا رایا جیسا ہوتا ہوئی مفتی زیشان عبدالعزیز صاحب دا دی ادارے دا شری بورڈ چیرمین دے لکہ دی شری بورڈ مقصد دارے چھے کہ ٹول علماء کرام غٹ غٹ عالمان چھے کم دا زمون دا ملک پسطہ دی اپائی دی آغا مکی تک عثمانی صاحب دا دی مخی چیرمین ہو پس ہوتا ہوئی 1996 میں نا چکل دا ادارے دا لے باقا چکل دماکہ ہو شوا نو آغا خپل ارارا خپل زوے خپل ترزوے آغا دے خپل چکم غٹ غٹ عالمان ہو آغا دے ادارو ترہ لے گلی جمونگ لے مفتی زیشان عبدالعزیز صاحب را لے گلی جاگا دے ادارے شریف بورڈ چیرمین دے آغا دے صلاحیتون نزان بار کرے نو آغا دے مفتی زیشان عبدالعزیز صاحب دے ادارے چیرمین دے شریف بورڈ اسلامی نقطہ نظر سر بالکل بالکل سر خیال ذات لی بلا خبر دی پیسے پاک جے کے انویسٹ کی چکم جے کی نا سودی نظام سر ٹچ کی گی نا دی پیسے چکم جے انویسٹ کی نو ستا پیسے پر شری جے کے انویسٹ کی چا غزے سر دا پالیسی اوڑل تا دا پیدے پزے نقصان پزے چ پیدا ورسی او پیسے غلط اطلاع نہیں شی جی جی پالیسی زمون کم از کم چې دا 20,000 روپے دا چې یو غریب سړی لپاره چې هغه بیخي دا او بره چې بره ان لیمیټډ دا بیا په دې کې مختلف خو خو دا یو ځی چې لکه ایک پی پلان دی خلک ډېر خوشحالي کې چې دا شکرم خلک 20 سال چاته ویني لګ لړې بیل چې شل کاله به صبر کوم نو دې کې موږ دا چې دا تو کالو پالیسی دا دې کې صرف دې سړی جمع کوي اته کېستا نور باندې جمع کوي دا نور کې سونه بولا کپنی خپل جمع کړي اته کې استباد کله سم کال باندې دیلی نو خپل پیسو خو برابر پیسې دتا ریفنڈیبل ملایوي کپ شلم کال لري نو بیا ودر اغینه خپل پیسې ملایوي خو دې به کې سونه صرف پې کوي کپنی ته تو دا دولس کې سبا کپنی خپل جمع کړي دولس پہ دے درې کال بعد سلو کال بعد 15 کال بعد یو لس کال بعد دې خپل پیسو 80% بغیر سودا قرض مغاسته شي قرض هاته نه جوړي او ہیلتھ انشورنس 50,000 کے سنگ فری دے تو چھ بلا کا کم فری دے 1,00,000 روپے کم فری دے تو 50,000 میں کم پالیسی برا کی گی نہ یہ سر ہیلتھ انشورنس فری ور گئی لگا 20,000 اور 30,000 40,000 غٹا پالیسی 50,000 کم از کم دام کھڑے رہا تو کہ عثمانی جی بتوئی جرم گا پقوم کی شریعت تقریباً اور ڈیر جاتے نو اگے پدی ہو جاؤ کو چہرہ 50,000 پورے انشورنس تا پورے چھ دیتا ہیلتھ انشورنس فری ور گئی ہر یو کس پر گا او دا وقت دا کی تیری گی چی مونگا پل چاکتا ایک کی مونگا مری سر گرمیان سر آگئیو نن چی گورو نو شک حالا دیر شوی نو دا یو دیر خب پروگرام دا سو دا پارا و دا دین و جوانان دا پارا دا غریب و خلق دا پارا دیر خب پروگرام آغاز دا دیر و کم و پیسو سر کی گی او را روان مخی آغای دا پارا یو سہارا جوڑی دیشی دا آغای لملا تیر جوڑی دیشی نو را کئی دیر شارجہ پلازا نوشیرا کینٹ نیز یو بی ایل بینک سر اخوا کی زمون دفتر دے جی تاج بلڈنگ تا مخامخ شارجہ پلازا پر تر فلور بانے نا زمونگا پس دے جوبلی فیملی تکاپل اسلامی انشورنس دے او دا راتون کی وقت سنگا چی زمونگی روی دا آگے دا بچت تا پارا یو زبردست چیز دے چی سبا تازو نوجوانان غٹے گئے نو سو دا ودونو دا دی ضروریاتو نا بخلاسی ہے روسنا معلوماتی پروگرامونو د پاره او نور
یو پروگرام مفید پروگرام لپاره مو سره وتی، تاسو نه اجازه غواړو. الله پامان.